حضرت عمر بن خطاب رضی الله عنه د ابو موسی اشعری رضی الله عنه په قیادت کې د مجاهدینو یو لښکر د فارس مقابلې ته ولېږو. په تستر ښار کې سره مخامخ شول. لسو ورځې مسلسل سخت جنگ وروسته مسلمانان پر پرسیانو غالب شول. تستر ښار د مسلمانانو لاس ته ولوېدو. د فارس یو سړی ابو موسی اشعری رضی الله عنه ته ورغلو. ورته وویل د یو ډیر مهم پټ شوي جسد څخه به خبر کړم. ابو موسی اشعری رضی الله عنه د هرمزان خزانې ته وروستو. هلته یو جسد پروت دی لکه تازه چې وفات شوی وي. هیڅ د خرابوالي یا د زوړوالي اثر پرې نه لیدل کېدو. د دغه جسد په خوا کې یو کتاب هم و. ابو موسی اشعری رضی الله عنه کتاب راواخیستو او مدینه منورې ته د حضرت عمر بن خطاب رضی الله عنه ته ولېږو. حضرت عمر رضی الله عنه کعب الاخبار رضی الله عنه راوغوښتلو، کوم چې د یهودو په ژبه پوهېدو، او دغه کتاب یې ورته ترجمه کړو. په دغه کتاب کې د مخکنیو امتونو د هلاکت په اړه تفصیل لیکل شوی او د راتلونکي په اړه هم څه تحلیل او پیشګویانې پکې وي. حضرت عمر رضی الله عنه او ابو موسی اشعری رضی الله عنه ته خط ولېږو چې 14 قبرونه جوړ کړي او دا مبارک جسد په یو کې په پټ شکل دفن کړه، تر څو چې ته معلوم نشي چې په کوم کې دفن دی. په هیګي چې دا مبارک جسد د چاو، دا د دانیال علیه السلام پیغمبر وو. ورسته تر 800 کاله د یو قول مطابق جسد دفن شو.